آیا نغمې به رښتیا په پیغلتوب کې ډانسونه کول او د سندرو راتلو نه مخکې به دې دغه کارونه کول کنه؟ دا هسې پروپیګنډې دی پسې کېږي. یو ډېره پخوانۍ ویډیو چې په سوشل میډیا باندې راغلې، دغه ویډیو به تاسو دلته وګورئ. د سندرغاړي نغمې حقیقت به هم وګورئ او تاسو سره به د ویډیو هم شریکه کړم، نو بیا ستاسو حق جوړېږي چې موږ سره خپل نظر شریک کړئ. سندرغاړي نغمه چې یو ډېره مشهوره سندرغاړي ده، نن سبا هغه په امریکا کې اوسېږي. هغې په خپل یو انټرویو کې ویلي وو چې زه کله ماشوم وم نو زه ډېره زیاته شوخه وم، یعنی ما به ډېر زیات ورانې کول. او داسې هم ویل چې کله به هم زموږ په کور کې زما د ورور یا زموږ د کورنۍ د کوم کس چا سره جګړه وه یا جنګ به و، نو زه به بیا د هغه دپاره ورتلم او دا ډېره زیاته چالاکه وه. نو په خپلو خبرو کې دی دا هم ویلي دي چې دی په کومه طریقه باندې په افغانستان کې په ریډیو ټلویزیونونو کې هم کار کړی و، او بیا د منګل سره د مینې محبت قصه چې دوی په کالج کې سبق ویلو او دوی په یو بل باندې مینین شوي وو او یو بل سره بیا د هغې نه پس واده وکړو. ډېرې داسې ویډیوګانې په سوشل میډیا باندې شیر کیږي، په سوشل میډیا راځي چې په هغه ویډیوګانو کې داسې خبرې کیږي چې نغمې ډانس کړی دی، د نغمې د ډانس ویډیو راغلی، یا په ماشوموالي کې به دې داسې کارونه کول، او یا د شرابو په نشه کې د هغې ویډیو ده. نو قدرمنو دوستانو، نغمه اگر که یو سندرغاړی ده او ډېرې سندرې ویلي دي په پښتونخوا کې، په افغانستان کې دې ډېرې سندرې ویلي دي او د دغه سندرو د وجې دا ډېره مشهوره شوې هم ده، خو تر کومه پورې چې د دې د ډانس خبره ده نو داسې د ډانس ویډیو یې تر اوسه پورې نه ده راغلی. البته سندرې ویلي دي، د سندرو نه انکار نشي کېدلی، او سندرې هم دومره ډېرې ویلي دي چې هر سندره هټ شوې هم ده، خو پکې مشهوره شوې هم ده. خو تر اوسه پورې چې موږ ځینې کسانو نه معلومات وکړو، دغه د ډانس خبرې چې کومې کېږي نو په دې کې څه داسې خاص حقیقت نشته. نو موږ غوښتل چې تاسو سره دغه تفصیل شریک کړو، تاسو دا ویډیو وګورئ. نو که ستاسو ویډیو خوښه شوې وي، ضروري لایک کړئ، زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ چې په آینده وخت کې زموږ راتلونکي معلومات تاسو ته په وخت در ورسي. خوشحاله اوسئ، بریالي مو غواړم.